بسم الله الرحمن الرحیم how to filter bold or italic data څنګه کولای شو چې italic یا bold ډیټا موږ فلټر کړو موږ سره 3 میتھډز دي اول موږ سره هغه through find دی د find په ترو باندې نو زل تر راځم ریپلیسمنت کلیک کوم زه ورته چې ماته دغه bold ټیکس هغه ماته find کا او دغه راته چینج کا دغه فارمټ ته چې کوم ما ورته ولیکه زه بل ته ریپلیس آلو ته والما نو اوس به زه راشم دغه ته فلټر ته او فلټر بای کلر به ورته والما چې کوم سره bold هغه موږ سره فلټر شو چې کوم سره ان bold هغه موږ سره فلټر نشو دویم میتھډ موږ سره هغه through define name دی زه غواړم چې دغه د define name په ترو باندې فلټر کوم دغه بولډ خو یا ساتي چې دغه 20 نمبر د بولډ د پاره دی نو زلته راځم زه تلی کوم چې از ایکوال ټو get dot cell 20 مرته ولیکو کومه کوم یو دغه سیل سې شو 4 twice پریس کړئ نو زه سره زم اوکې کلیک کوم نو زلته راځم از ایکوال ټو فلټر بولډ ته لیکم نو چې کوم یو بولډ هغه سره ټرو ته ولیکم چې کوم یو بولډ نو هغه سره ته فالس ولیکو نو زه به سره شم دغه بدلته ټرو او فالس په ترو باندې دغه فلټر کما صحیح شو نو اوس چې کوم یو ټرو وي هغه موږ سره بولډ دی او چې کوم یو فالس وي هغه موږ سره ان بولډ دی اوس زه راځم دریم نمبر میتھډ موږ سره ترو وی بی اف فنکشن دی زلته راځم دغه کوډ ته پیسټ کوم نو موږ سره فنکشن کریټ شولا د فلټر بولډ په نوم باندې څه شو دغه فنکشن نوم فلټر بولډ دی نو ما از ایکوال ټو واغې فلټر بولډ دیس ون یس چې کوم یو بولډ هغه سره ټرو راغی او چې کوم یو بولډ هغه سره فالس راته راغلی صحیح شوه نو زه کولی شم چې دغه نیم هم ورته چینج کړم ذبیح الله ته نو زه بلته راشم ویو کوډ ته او زه به دغه ته فلټر بولډ چینج کړم ذبیح الله ته اوس زما فنکشن نوم ذبیح الله شو صحیح شوه د فلټر بولډ لپاره به زه اوس ذبیح الله ورته لیکم لایک تاسو چې ګورئ نو زه کولی شم چې همدغه دلته فلټر کړم چې کوم یو ټرو هغه موږ سره بولډ شو چې کوم یو فالس هغه موږ سره ان بولډ صحیح ده که نه اوس زه راځم زه غواړم چې دغه د ایټالیک دپاره وکړم صحیح شو ما سره څه ایټالیک ډیټا ده نو زه به راشم دغه کوډینګ ته او په دغه ځای کې به زه بولډ په ځای ورته ایټالیک ولیکم بس سیمپل تاسو راشئ ډراپ ډاون موږ سره د اټومیټیکلي فلټر شو چې کوم یو ټرو هغه موږ سره ایټالیک و چې کوم یو فالس هغه موږ سره ان ایټالیک و هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست دا موږ سره فلټر ترو فارمیټ